د ګردې نړۍ په شان په کینیډا کې هم د کریسمس ورځ خپ جوش او جذبه منزل کیږي او په چاپیریال کې لاری کوسی ونی بوټی کورونا او مقامی حکومتي عمارتونه په رنگبرنګي لړو او لایټونو ښکلي کړی شوي دي. د دې ورځې په موقع هر یو کور کې دننه او بهر د سانتا کلاز مجسمې ایښودل شوي وي چې ترې لوی واړه خوند اخلي. د کیمرې سنټر په مال کې سانتا موجود وي او ماشومان ورسره په مینه تصویرونه هم وباسي. د سانتا د لیدو او ملاقات لپاره د خوښه علاقو نه راغلي ډېر خلک چې پکې ګڼ شمېر پاکستانیان هم شامل وي راځي او خپل خپلوانو او دوستانو سره د دوی په خوشحالو کې خپل شرکت یقیني کوي. نشپا په ټولو کورونو کې د ترکی ډینر خاص کې اهتمام شوی و او ټول خپل خپلوان او ملګري یو بل سره په شریکه د کرسمس په خوشحالو کې شرکت کوي. عامر افغان، پی ټی وی نیوز، کیمرې ته کیمرې.